MS Word lecture number څومره 9 او لړ بشو ورډ او کوم ځای پورې درس مو ویلی و هیډر فوټر مو نه ویله ټیبل کې رښتیا په دغه کې مو لی آوټ پورې لی آوټ کې کوم ځای پورې مو ویله روز هایټ کالم ویټ are to fit to contents or fixed column width. Distribute rows evenly to make the height of all selected rows equal. Or distribute columns evenly to make the width of all selected columns equal. پوښښ به باندې کزل ارشم غوري بعضی وخت کې یو جدول جوړ کړم په دې کو ټول پويږي کنه او لاړ بشم ډرا ټیبل او زبل ارشم غوري ډرا ټیبل او کزل ارشم چیرته ورې بعضی وخت کې مونږ تاسو د شي چې ورې رسم کو یو قطار او چتواله زیات شي بل کم شي او که زه ورته ما چې ټول قطارونو چتواله په یو لیول ک او زبلار شم ډیسټریبیوټ روز ایونلی او که غواړم چې د ټول کالمونو پلانواله په یو اندازه کم ډیسټریبیوټ کالمز ایونلی دا دغه وخت پر د خپل تی جوړ کی او کته غواړي چې ټول قطارونو چتواله په یو لیول کې نو ډیسټریبیوټ روز ایونلی او که غواړي چې د ټول کالمونو پلانواله په یو اندازه کې وات ار یوزینګ ډیسټریبیوټ کالمز ایونلی پوښتنه اوس د دې نه بعد الاینمنت که اوسره د منګو تاسو نه پوښتنه کوي چې الاینمنت څه ته وایي د خانې په منځ کې د لیکنې موقع تیارول هغه ونه چې غیر حاضر وګورخه دا ګورې دا د جدول مربوط خبرې دی لیاوټ ښه ګوره چې جدول نه دا نه موږ اصل په انزارت کې په ټیبل کې خو چې کله ټیبل جوړ کو نو دا شی ورسره راځي ګوره لیاوټ راځي لیاوټ کې که غواړئ چې ټول قطارونه په یو لیول کې ډیسټریبیوټ روز ایونلی او کالمونه په یو لیول کې ډیسټریبیوټ کالمز ایونلی که زه غواړم چې الاینمنت د خانې په منځ کې لیکل چیرته وشي setting location of text inside cell there is 3 type of alignment brothers which is given below so किस्म alignment है number 1 top के left के center top के left center और right और middle के left center और right bottom के left center और right पूछो भाई बने सो किस में अलाइनमेंट है पूरे पास सेंटर के टॉप द मिडल के लेफ्ट सेंटर राइट आओ के बॉटम के लेफ्ट सेंटर राइट यस प्लीज पूछो भाई बने सो किस में अलाइनमेंट है 3 किस्म पर टॉप के लेफ्ट सेंटर राइट पर बॉटम के लेफ्ट सेंटर राइट आओ पर मिडल के लेफ्ट सेंटर राइट अंडरस्टैंड अलग का अलाइनमेंट लेआउट की है पूरे लेआउट की लेआउट د څه نه دی چې لیاوټ خلاص دی په ورډ اخر کې دی لیاوټ معنی دا دی چې کله ته جدول جوړ کې موږ په انزرټ کې ښه ورته چې کله جدول جوړ کې جدول د کوم ځای نه جوړه انزرټ ته ځي او ټیبل دا جدول دی جوړ کړ نو به چې کله جدول جوړ کې لیاوټ راځي نو چې کله د جدول نه وځي لیاوټ نشته کله چې جدول کې وی لیاوټ راځي نو اوس ټولې خبرې مربوط د جدول دي که غواړم چې د ټولو قطارونو چتواله په یو لیول کړم که غواړم چې ټولو قطارونو چتواله په یو لیول کم غټ وړو کې ډیسټریبیوټ که غواړم چې کالمونو پلانواله ګورئ یو کالم وړو کې که ګوره یو کالم د غلطۍ کې وړو کې جوړ ورته او کوته چې ټول په یو لیول کا لیاوټ تازه او ډیسټریبیوټ کالمز ایونلی انډرسټینډ د خانې په منځ کې لیکل ګوره دا خانه ده لیکل پورته وکړه پورته مینس کې لاندې طرف ته مینس کې دا انډرسټینډ د جدول په مینس کې و سورونو ټیکس ډایرکشن
کنټرول زائد ټیکسټ ډایرکشن د خانې په منځ کې لیکل د کوم طرف نه وشي همیش د پر یو خبره یاد ساتئ درې قسمه ټیکسټ ډایرکشن دی د سیل په منځ کې لیفت ټو رائټ ټاپ ټو باټم باټم ټو ټاپ انډرسټینډ there is text direction changing word of text to be right inside cell right left to right top to bottom او bottom to top پوه شوې باندې که غواړم چې خانې کې لیکل داسې وکړم لاړ به شم ګورئ داسې لیکل پکې وکړم که غواړم چې داسې لیکل وکړم او که غواړم چې نارمل لیکل وکړم پوه شوې باندې څو قسمه ټیکسټ ډایرکشن دی درې قسمه کوم کوم دی د خانې په منځ کې لیفت ټو رائټ ټاپ ټو باټم باټم ټو ټاپ د دې نه بعد دی سیل مارجن چې دی د خانو مارجن ورکول مارجن مطلب باندې پوهېږي که نه leaving blank spaces from four sides of cells not to be written there ورنو ګورئ ټاپ نه ګورئ د خانې په منځ کې ټاپ نه او باټم نه او رائټ نه او لیفت نه که کله غواړو چې د خانې په منځ کې که غواړم چې د خانې په منځ کې لیکل د ګورئ دا خانه دا سیل دی اوس ګورئ سیل کې زه لیکل کوم سیل کې ګوره پورته نه څومره ځای خالي پرېږدي دې ته سیل مارجن وایي انډرسټینډ پوه شوې سیل مارجن په څو ډوله دی که زه غواړم چې سیل ته مارجن ورکړم اشیا ورکړم سیل ته د خانې په منځ کې اشیا ورکړم نو وټ آر یوزینګ سیل مارجن پورته نه لاندې نه ښي طرف نه چپ طرف نه څومره سیل ګورئ مارجن ورکړم معمولي اوس د دې نه بعد موږ او تاسو سورټینګ لولو چې لولو سورت خو پېژنئ سورت معنا ترتیب ورکونه سورت څه معنا ورکوي ترتیب ورکونه Sort means organizing the data. Sort means organizing the data inside table. Sort माना the जदवल पर मेंस के लिखने ता तरतीब वर्कआउट. Sort means organizing the data inside the table. The जदवल पर मेंस की तरतीब वर्कआउट लिखने ता. हमेशा पर वो खबर याद साथे brothers always remember always keep in mind there is two type of sorting. Sorting पर दो किस्म है ascending और descending. Push away money. There is two type of sorting. Ascending and aside. Or descending side na A. Push away money. Ascending and a pataraf the side. Or descending side na pataraf the A. Urunu kuri. کله چې څه جدول جوړ کم او ترتیب ته ورځي اوله خبره دا ده چې ستاسو جدول سره عنوان لري کې نه لري کې لري نو هیډر رو یعنی اول قطار سره عنوان دی هغه د ترتیب کې نه راوړي هغه د په ځای ودري انډرسټینډ هیډر رو the first row of the table is heading organized or no header row no header row yani عنوان نه لري the table does not have heading row پوه شوئ باندې ورونو ګورئ ښه زه جدول جوړوم جدول کې ورکوم فریګول پروګرام سیټي او 8 بجې او 2000 امین ډي آی ټي 9 بجې او ورور به کوم چې 3000 انور ام سی اس ای لاس بجې او 2000 او ورور به کوم چې برهان سی آی ټي او 11 او 2000 که زه ورته وایم چې ترتیب ورکړه ترتیب ګورئ سر عنوان لري اول قطار سر عنوان دی نو زه ورته وایم چې ترتیب یې د نوم د نظر یعنی اول نیم او پروګرام او دا دې نه ترتیبېږي او که زه ورته وایم چې ګورئ نیم نه نه کې د پروګرام د نظر نه دی ورکړي نو ګوره A B C ګوره ترتیب شي که ترتیب نشته داسې نه دی چې A والا پورته وخیژه او امین او نوره ډیټا دې لاندې پرته وي کله چې امین پورته خیژوي د هغه مربوط چې کومه ډیټا ده هغه ټوله پورته خیژوي انډرسټینډ وکړه په جدول کې به ودرېږي داسې پکې ودرېږي بیا به لاړ شي سور ته او که ته ورته چې سر عنوان لري او ډیسینډینګ یې که ګوره F نه په طرف د A څو قسمه ترتیب دی
کوم دی او descending ascending the a نه په طرف د صحیح او descending the side نه په طرف د a repeat header row یعنی هر کله چې زه غواړم چې repeat header row واخلم یعنی اول قطار چې دی هر کله که په دې جدول کې روان یم او په دې جدول کې صفحه ماته شي نو دغه قطار دی د هرې صفحې د جدول په سر باندې راشي understand repeat header row selecting row to be repeated at the top of each table in current document او select first row او click what layout او click repeat header row یعنی اول قطار لاړ بشم ګورې اول قطار واخله او repeat header row ورکړه او که زه غواړم چې په دې کې روان یم